بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى بتوفيق سلام سورة النساء كي لجاو أو يدوي أدري مسلي باتشيوي، الله سبحانه وتعالى په نعمتونو کې یو لوی نعمت دا دی چې زموږ تړونې د قرآن سره پیدا کړی، چې د الله سبحانه وتعالی څومره اوچت نعمت دی چې دا قرآن موږ ته په دې میاشت کې د دې سره ناسته، د دې سره هغه پوهې دپاره په دې مبارک مجلس کې شرکت موږ ته نصیب کړی. په دومره خلکو کې هیڅ هم د دې ځینې وی نشي، صرف دا خبره دی ځینې ویسي چې د دې مجلس په اختتام کې د الله د طرف نه وویلی شي چې تاسو پاسئ په داسې حال کې چې ستاسو ګناهونه ما بخلي، صرف دا ویسي. او دا یو پیر نه، په ورځ کې دوه پیرې تاسو وړئ، ماسپخین هغه جدایي، د مازیګر هغه جدایي. ماسپخین وویلی شي پاسئ په داسې حال کې چې الله ستاسو ګناهونه بخلي، مازیګر وویلی شي. دا ډېر بس خبرو ته زموږ دې سوچ نشتی چې داسې وړې خبرې، خو دې ته سوچ کړي چې شپېته مجلس ته کښېني د قرآن سره د الله په کور کې، او هر مجلس په آخر کې ویل کېږي پاسی الله ستاسو ګناهونه صرف بخلي نه دي، ګناهونه یې دله بخلي دي او په نیکیانو کې بدل کړي. نو په دې شپېتو مجالسو کې د الله نه امید دی چې په یو کې خو به زموږ نوم راغلی کن که ډېر هم ګناهګار شو. نو دا خوشقسمته انسان دی چې دې مجلسونو کې کښېني، او الله سبحانه وتعالی هر سړی دې ته نه پرېږدي. په دې باندې ما مخکې خبره کړې وه په سورة البقره کې، واحاطت به خطیئته، او راګیر کو څه شي، راګیر کو ګناهونو. په هغې کې موږ دا خبره کړې وه چې دا بعض خلک دا وایي زه عبادت کول غواړم خو کولی نه شم. د دې څه وجه ده؟ وجه د هغې دا ده چې الله دې ورته نه پرېږدي، الله دله توفیق نه درکوي، په زړه کې دې څه بیماري ده، څه مرض دی، هغې دله څه دې الله نه پرېږدي. نو الله سبحانه وتعالی دا نعمتونه او دا برکتی مجلسونه الله دې زمونږ واسطه همیشه دې سره ساتي، د مرګ پورې دې الله موږ په دې مجلسونو کې ساتي، بلکې الله دې موږ له مرګ هم په دې مجلسونو کې راولي، چې د قیامت پورې یو سړی پاسي په هغه څه په څه باندې چې د ده آخره خاتمه شوې ده، چې دی راپاسي او مړ شوی خدای په قرآن و راپاسي دی، د قرآن سره مړ شوی دی، د علم سره و راپاسي دی، د علم سره مړ شوی دی، د الله په ذکر و راپاسي د الله د ذکر سره. نور تاسو د الله نه به څه غواړي؟ نو داسې ستاسو د بعض ملګري ما ته پته ده چې دا ګران کار دی، او ما ته دې احساس دی، او ما ته به ډېر زیات احساس دی، او پته نه شي چې تاسو ته به زما دغه احساس یو که نه به، خو ما ته ستاسو اغېشتي چې دا ګران کار دی کېناسته د ماسپخین نه واله د هغه ماښامه پورې. خو چې کله په ذهن کې دې دا و چې الله به د دې په بدله ډېر څه راکوي، بیا به ته اسانه شي. ښه، موږ په سورة النساء کې لګیا وو، او بعض احکام هغه موږ تفصیلي بیان کړي وو، لکه د یرې مونځ دا به څنګه کې، په څه طریقه به کې، د هغې نه مخکې په سفر کې قصر مونځ کول او دوه مونځونه یو ځای کول، دا ټولې مسئلې موږ پرون تفصیلا بیان کړي، او سو مسئلې د هغې نه مخکې موږ بیان کړي. په دې درس کې به انشاءالله د یو سل ویش نمبر آیت نه شروع کوو په سورة النساء کې، یو سل ویش نمبر. او په دې کې الله سبحانه وتعالی وایي: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ويستفتونك في النساء. أو تبوس كيدو استانا ببارد زنانو كي. صحابة كرام در رسول صلى الله عليه وسلم چې زنانو ته به په میراث کې څه میلاویږي، او دغه شان نور کارونه د هغې مبارک کې تم تپوس کړو چې د زنانو په دې کې څه حق دی. الله دا آیت نازل کو: قل الله یفتیکم فیهن
تو یا الله مضبوط حکم کی تاسو تا پبار داوی کی وما یتلا علیکم فی الكتاب او غچی الوستلے کی گی پتا سباندی پدی کتاب کی اگو تو بس ملے اللہ الوستلے کی گی پدی کتاب کی پدی کتاب کی او بس کی پدی سورت کی دی سورت پاولا کی دی میراس مسئلہ نا تیرے شی سب اور کے زنان اللہ الوستلے کی گی پدی کتاب کی بیا پدی کتاب کی خصوصا پدی سورت کی دغبل اور کوئی کر فی یتام النساء فبارد یتیمانانو جنکو کی مسئلہ تیرے شئی دماغ کی یتیم جنی سر بکم ظلم کی دو دے جاہلیت بزمانہ کی اللہ یا غمی نتم بینہ کردے دا کمی یتیمانانی دی اللہ تی لا تؤتونہن ما کتب لہن آغا یتیمانانی چی نور کوئی تاسو آغوی تا مہر چی مقرر کرے شوی دے دا غوی دا پارا خامنگی دا مسئلہ ذکر کردی وا کہ دا جنی بخکولی وا سنگ چی دویوی دا جنی بخکولی وا انو بیا بے زان تا پا وادکڑا او مہر بے والا نور کو دا ظلم بکیدو کہ دا جنی ببدرنگا وا نبی بے نپا خپل وعدہ کولا نبی بلت وعدہ کولا دا دید پارا که بلت وعدہ کولا دا مال با دیسر چکم دید دا با اخواویسی نفی یتام النساء اللاتی لا تؤتونہن ما کتب لہن و ترغبون ان تنکحوہن او غاری تاسو چی نکاو کئی دا غوی سر ظلم کیگی چی نکاو کو مہر نور کوئی والمستضعفين من الولدان او پبارد کمزورو بچوکی اللہ دا غوی حکم تاوستا بہنشے او تاوستا اللہ دا حکم کرے چلی کمزورو ما شمانان سربم احسان کوئی دا دوی میسی اشتی دا دوی محق اشتی وَأَن تَقُومُوا لِلْيَتَامَا بِالْقِسْطَ او دا حکم کی چی ودری گئی دیتی مانانو دا پارا پا انصاف سرا اللہ ودری گئی دیتی مانانو دا پارا انصاف او حق بیان کئی دیتی مانانو مبارک کستا پلاروم دیتی مانانو سر ظلم کئی نوائی چی دا ظلم دیتی مانانو سر استخپل رور دیتی مانانو سر ظلم کئی اللہ ویوائی واضح کئی چی دا دیتی مانانو سر ظلم دی وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرِ او اغسا چی تاسوی کوئی سنیکار فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِهِ عَلِيمًا نو یقیننا اللہ باغی باندی پوہ دے دہر سنو کی او دلیل اللہ سن مؤمن خوشحالشی ام خوشحالشی ام یریگی یریگی رسد اللہ سن چی بد عمل خطول نوٹ شو خوشحالشی رسد اللہ سا چھ نیک عمل نوٹ کی گیا اللہ براللہ دی عجر رکھرنا عجر پا انتظار ناسی اور دا مومنانو دا جنم پا دغ انتظار روان دے تا شکر دے چھ اللہ منتر عقیدہ و دین نصیب کردن آگے انتظار ام پا دغی تا دے پا دید اللہ سا جن منتصر دے آسان دے تیرہ وال خوچھو سے سڑائی دا آگا عقیدہ نہیں دینی نہیں نو دے رسد پا جن تیرہ دے چھ مرشی بیا بسی نو دا سمر گران جون شو کد دا چھ تا تاویلشی چھ تا مرشو قصص شو ختم شو ایسوم نشتی تا جون بتا تا دی زیاد گران شی چھ دا دومر محنت او دا دومر کوشش او دا غی آخری نتیجہ ایسوم نشتی اوز دا دین بعد اللہ سبحانه وتعالی بلا مسئلہ بیانی مخی منگ سر تیر شو چھ او خز دا بدا خلاق دا غی بسی علاج او مسئلہ منگ سر مخی تیرشو وسیو سڑے دے بد اخلاق دے نداغی سے علاج دے علاج دوانو ترپونو تشتی الحمدللہ پا شریعت کی اور ہر مسئلہ وڑا غٹنا پا شریعت کیشتی ندے دیر خلقو پا ذہن کی دادا چی ندی خو علاج دی چی خز بد اخلاقی خو کو سڑے بد اخلاقی نرخی سر دا صبر نالا و بلا نشت در دیر خلقو پا ذہن کی دا پرتر منگو انا خیز سر دیری لاری دی صبر ام دے نوری ہم دیری لاری دی چاگر شریعت بین کلی
او د دې خزي حق دی او د بیانو دی خزوتا پریج خپل حق او پیجنی بازوینا دا خبری دومره واضح مکه و زنانوت دی ګور هغه سړی په دې خبره باندې خفه کیږي چې څوک د زنانو هغه حق شي ادا کول خو موږ دا وایو څنګه چې ستا حق واضح دی دې چې د زنانو حق هم واضح دی نو الله اوس د دغه بد اخلاقو خلکو خبره کوي وایي نمرأة او که چېرته یوه ښځه خافت من بعلها یریږي د خپل خاوند نه نشوزا د بد اخلاقینه د خپل خاوند د بد اخلاقینه یری او اعراضا یا دمخړولونه دوه قسمه خاوندان دي یو هغه دی چې بد اخلاقه دی دویم هغه دی چې بد اخلاقه نه دی خو د دې ښځې نه یې مخړولی ښځې سره یې نه لګي طبیعت کله دې سیم کې چې یو سړی واده وکړي او بس قدرتي د دې جنۍ سره یې زړه ونه لګي ټول عمر له به یې دغه شیان که ډېر هم ته محنت او کوشش وکړي چې دوی یو شي خو نه لګي دا زړه او کله داسې کېږي چې د جنۍ زړه ورسره نه لګي هغه هلک به ډېر ښه وي او ډېر دیندار او هر څه به وي او ښایست به وي خو بس نه لګي ورسره زړه او یو هغه خاوند دی چې بد اخلاقه دی فلا جناح علیهما نو گناه نشتی پا دی دوانو ای یصلحا بینهما صلحا چی دوی جوڑو کی بخپل منز کی جوڑ کول و صلح خیر و جوڑ کول دیر غر کار دی جوڑ دیو کی داولنی حل شو خاوندی بد اخلاق دی طریقه داده چی د جوړ جاړي خبره به وکړو چې خبره طلاق ته نه رسي ښځې ته به وځه خیر ته صبر کوه ستا خاوند ته به موږ نصیحت وکړو هغه به د خپل اخلاق او خوی بدل کړي یا خاوند ته به دې نصیحت وکړو خیر دی تا نه یې مخ اړولی دی ستا به خیال کوي تا ته وبه ګوري تا سره به تعلقات ساتي خو دومره دی چې خبره طلاق ته او خلع ته برسوي والصلح خير الله خير بصلح کې پروت صلح کې ټول خیر پروت کوشش کوي چې مسلمانانو په منځ کې کوم ځکه چې اختلافات دي دغه په منځ کې صلح راولي دې د لاسه الله ستا په جون کې ستا په کور کې ستا په بچو کې په ښځو کې په اهل او عیال په هر څه کې برکت واجي چې کله تر دوه مسلمانانو زړه هغه یو بل سره وتړي ځکه خو شریعت ته ته دا وګوره دروغ حرام دي شریعت ته دوی دي دروغ وایي خو زموږ د پښتو معاشره کې دا دي چې دروغ دې لپاره وایه چې دوه وران کې دې لپاره دروغ وایه هنه کې شریعت تعالی دروغ اجازه درکوي دروغ وایه خو دې لپاره ووایه چې دوه مسلمانان روغ کې ښځه خاوند وران شو پلاره پلاره د چا د جنۍ د هلک پکې ژغوده کور کې ښځه خاوند وران شو پلاره د دې هلک ته به خوشحالی کوم چې دوی وران شوي دي بیا دا بله مشکل دی هلته به مشران څه دي هغه به خوشحاله دي چې هلک او جنۍ د یو بل نه خفه دي څومره چې ته د خپلې ښځې نه لرې کېږي نو غالباً ټکی وایي هم ګورې مور او پلار ستا هغه به په دې خوشحالېږي چې زه ښځه د خپلې ښځې سره نه لګي ښه ډېر لږ به چې هغه به په دې خپه شي چې زمونږ د زوی غریب خپه دی ښځې غریبې ته مشکل دی ده ته مشکل دی نو راشه چې دوی کینو نو دا د پلار د کولو کار دی دا شي چل زوی ته ولې خپه یې لور شي چل څه مشکل خپله خبره ده خپله خبره و داسې خبره ده دا خو تاسو یو یې دا خو ستاسو ژوند پاتې دی دا خو تاسو د یو بل سره ګزارې کوئ په دې طریقه باندې او دغه ستا کار دی مور په پښتو معاشره کې د خوښۍ مسله د دین له بیس خر گزاره کوي خر له بیس گزاره کوي هغه گزاره کوي خوښۍ د دې دقه بس سوچ دی چې څنګه طریقه باندې به دا الک دا جنۍ وهي په څه طریقه به ټکۍ په څه طریقه به کنځي په څه طریقه به د کور نه شړي په څه طریقه به
ظلم وسره کوي بس په دې سخت خوشحالي او دقه زوی لري په ټولو کې کم یو تکړه دی دا چې کم دي چې بد اخلاق دی او بی دین دی دا زور ورزه دا هغه بل خدای و او چې د اوس خونته کې دی او دغه خزي خو کې به مخ نه شي هغه به کې لکه هغه هغه دې چې خې سره ظلم نه کوي ظلم نه کوي دغه نه به غیرت د اوس جوړ کو ها من انا هغه ملامت کول شو چې د خزي ته پوس کوي او د مور پر ته پوس نه کوي دا جدا موضوع ده ولته مثلا موږ د خواخ سخر د دې جنې سره او د مور پلار د خپل زوی سره مشرانو کار سره راشه صلح وک مور ته موږ دا وي مور چې کله ته ویني چې ستا انګور او ستا زوی هغه وران دي او بسره دوانه کینه وا په کلی طریقه په کلی اخلاق او دوی پوک د قشن کار به د جنې مور پلار لم پکار دي یعنی پوه کې چې ته گزاره کوا خیر دغه ستا خاوند دی بې دې سي ترونو لا ماماګانو لا ملګرو لا صلح والصلح خیر په صلح کې خیر بروت ګاونډیانو لا لکه اوس ته زما د کور سره خوا کې اوسېږي په څه طریقه تا ته دا خبر در ورسېدو چې زما د خپلې ښځې سره مثال کې د یوې میاشتې نورانه دو هفتو نورانه خپلې ښځې ته ورځې دوی کړی را لیکیناست په اړه موږ زموږ ورولید خو ما دیسه خبره اوریدلې ده نو که دایره شته نو دغه خنه خیر ته گزاره کو الته به زنانه دن نسیتو کی خیر ته گزاره کو دغه مسلمانانو معاشره ده دغه مسلمانانو معاشره نه ده چې دلته دو وران دی یا خزه خاون یو بل وی یو بل ټکی مور پلارو ته خوشاله دي گاونډیان نینداری کوي خپل خپلوان به خوشاله دي چې دوی جدا شو دغه کوم ځای معاشره اسلامي معاشره غواړي هغه د وصلح خير وأحضرت الأنفس الشح أو حازر كليشي دي نفسنا بخل توبتا يا كنجسيتا دي سمعت شو اللوي غالبا نفسنو كي دا كنجوسي برتدا چي دا بل نفس دا بار خير نخوا خي بل نفس دا بار خير نخوا خي يعني دير خلق دي سي دي چې په دې خوشحالي کې چې خزه او خاون سه شو وران شو په دې خوشحالي کې چې پلار او زوی وران دي په دې خوشحالي کې چې دا علاقه ولا دی وبل سره وران دي او غلګ دي لګ دي چې هغه د خوخی چې دوی کې جوړ جاړي او شي د خیر خو غیر الله وي خیر باندې خلک بخل کوي ستاسو پر بهر سره خیر نه خوخه وان تحسنوا وتتقوا او کتاس و احسان کی دیو بل سرا او زان و ساتی دی اختلافاتنا احسان کی دیو احسان سمت بده یعنی سری زیاده کرده دی خزی دیسی جلو کی او دی بخی احسان دیتا ہوئی خزی زیاده کرده دی سری دی احسان کی سمت بده او دی بخی زخیر دی و تتقو زن بچ کی دی اختلافاتنا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا نُيَقِينَنَ اللَّهَ دِي سَاسُو بَعْمَلُنُو خَبَرْدَار خا نکی گزارا خاون بد اخلاق دے دو جور جاڑی خبرم نجوڑی نو دی علاج مخ کی بیت ذکر شئو اگر منگا پس سور بقرہ کی بین کرا اگر بیسے علاج دے خلع خلع به علاج دی نا سید خزوی نا نا پاس کی گی زمان وقت ولی دے بد اخلاق دے دے ظلم کی دے دیسی کی دے دیسی کی منگ سو کنا جنیو تا پریدو بس دا ظلم بروانی نا راشا لک نا تیری گی طاقتات نا تیری گی جوان ستاسو ورکت دے اخز تواج دل بس ورکی ورکو سواریت اگوی زمان اگا مہر دے واپس رکی سید یا د مہر نه کمی سکی خود سید مثلا مخکې ما تفصیلا ذکر کړی خو دلته صرف مراجعه کو یا قاضی سه مقرر کی قاضی د خپل طرف نه وایي چې ای خزی ای جنۍ ته به دې هلک له داده ورکي سید و د هلک به طلاق ورکي هلک وایي زه طلاق نه ورکو
پخپل مرزی گی نور کوم که هر سی او جنی وی زمان جون نتیری گی دی ظلم کئی دی بد اخلاق دی بی دین دی دیشی دیشی دی نو بیا قاضی لی اختیار شتی چه غصو که اغیر تی جدا کی طلاق باغه ورکی زکر چی دیشی دا خز پر خود خواهن تا چی دی دخپل مرزی دا خود زنانو سر ظلم و زیاده دی دخشان مسئله من سر تیر شده ایلا ایلا ستا وی چی قسمی و خورد زبا دا خزی تا ننیجدی که اگم او صدور میشتون زیاد وقت تیر شو دیبم راوسته کی محکمی تا راوسته کی با علماء تا مخامخ دبا فیصله کی اگو نجی ما قسم و خورد خزی تا ننیجدی که اگم با هر زال نگرزم مزید یا اکسری با بلو آدم کردی او غریب با کور که ناستا دا و بیم دتا ناستا اینا شریعت حقوق بینی کردی در پارم جی وستدین بعد اللہ یولوی حقیقت و ناشنا حقیقت بین کرے اللہ خو زیب زیب دی صورت کے بمخ کی صورتونی کی دووی چیر زنانو سر بسکوی عدل بکوی خو بیسوی دا حقیقت تے ولن تستطیعو او ہیچری تاسو طاقتن لری ان تعدلو بین النساء چینسافو کئی پا میز دا زنانو کی ولو حرستو مگر کاہی رسکوی تاسو دو سالا حقیقت بینی اللہوی تاسو عدل نشی کولے اللہ مخبی جنی خوشی سڑیوی جنا زب پورا پورا عدل کولے شم زمان دو خزیری دریری سلور دی خس سہی عدل کو ما کئی دیشی چلے پورا عدل کئی نیشی کئی دی اللہوی نیشی کولے پورا عدل اے انسانانو تاسو نیشی کولے ندلت مراد عدل پا سکی دی دا زڑا پا مینک پا دی که تاسو نیشی کولے عدل پا تو کی پا کپڑاو پا جمع کی پا خاک و پا سخاک کی و پا کور کی و پا خرچ کی خود زڑا پا مینک خسوک عدل نیشی کولے لازم به یو زنانه په دوی کې دیسی چې دا غسر بستا زړه هغه به ډیر لګي لکه څنګه چې مور پلار د ټولو بچو سره محبت کوي خو د یو بچی سره محبت هغه ډیری خو په دې باندې شکر دی د الله چې الله پې موږ نه رانیسي اوس که الله په دې رانیوي دا به ډیره ګرانه خبره وي ځکه چې دا خو بیا الله موږ په هغه خبر رانیسي چې زموږ په لاس کې نه ده د زړه مسله زموږ په لاس کې ده نه د زړه معامله ده خو الله په لاس کې ده اللہوی پا دیم نرانی سو او نتاسو دا کولشی ولو حرستم اگر کئی رسکوی تاسو حدیث کی دا رزی منگ مخ کی دا حدیث بین کڑے مو چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم با تقسیمو کو دا زنانو پا منز کی عدل کو بیائی داوی وی وی اللہ دا زمان عدل و تقسیم دے پا آغس سکی چی زمان پا وس کی دا او پا آغا سمی مرا نیسا کم چی زمان پا وست که ندا او زمان پا لاس که ندا آغا سدا آغا دا زرد امینه دا فلا تمیلو کل المیل نمک گیگی پا پورا ککی دوسرا او دیجی که دا خبر بینی چی دیوی تا مک گیگی چی بلکل دیوی تک کوک شی او دی بلیس رسو کی فتذروها کالمعلق بچی پرید اغبلا پشاند زورندی غریب زورند زمک آسمان با منسک نو سر خاون مینہ کئیو او دم داغ خزا غریب پا کش ما کش کی ومیشہ داغ شانده اللہوی دیسی ما کوئی پا دیم رانی سا ما فلا تمیلو کل المیل میلان خوشتی یو طرف تا خو ماوی دزره شتی کنه دزره کوگواله یو طرف تا شتی مایل گه خو اللہوی پورا ممایل که گه مطلب داری چی زره خودی مایل خو بدن ممایل که و چی سری بزاغ طرف تش او کدیسی دیو کلو ناغبل دی پری خود زولن دا بیدی زولمو کو وَإِن تُصْلِحُوا وَتَتَّقُوا او کتاسو اصلاح کو یوزان ساتی دا ظلمنا فا ان اللہ کان غفور الرحیم نو یقیننا اللہ دے بخانکون کے رحمکون کے
وإن يتفرقا أو كشت جدا شوال دا دوانا بالکل گزارن کی سلحن کی کوشش نو شو اخری حل سدے طلاق اللہ وی چن کی یو طلاق ور کڑو یغنی اللہ کل من سعته نو بے پروا بکی اللہ ہر یو لرا دخلی پراخینا اللہ بے پراخی کی ہر یو رسنا دخلی پراخین بے پروا بکی او پر اختیار براولی دا پر رزق کی دا پر جون کی خزہ دا اللہ بلو طریقہ روانک پر قسمت کی دیشی دینا خخاون راش نمال بولم اللہ طریقہ روانکی سڑے دے اللہ بدا غمی اولار روانکی یغنی اللہ کل من ساعتی بے پرواب کی اللہ ہر یو نو طلاق مطلب دانے دے چھے بس دے سر دے خزی جون تبا شو دے سڑی جون سشو اغم بالکل ختم شو نا یو مسئلی بل حل نشتی دا غی حل طلاق تے طلاق ورکا بلکہ باز حدیثون کی گورے دا غی سڑی دے پار وعید را غلے دے چھے دے چا سر بد اخلاق خزی او دغشان دے چا سر بد کردار خزی او دےولا طلاق نورکی دے سڑی دے پار وعید را غلے یو خز بد اخلاق دے دوشا یو خزب بد کردار دا سپی کی بکور کے ساتھی تا سرم پارا دی روستی دا ورکولا طلاق پری چیزی دیکھ اس تا بیزتی دی چیزی تا سرائی اب پرو منگ سرا مسئلہ تیرہ شو دا خزب تنگول دا دی دا پارا چی مہر تا تا پری دی نو پائی کی یو حال جائزو کم حال جائزو چی دا خزا بد اخلاق نہیں چی سی پہاشی بکی چال چلنی خنی او خاونی معلوم کی نبیان آگی تنگول جائز دی دی دا پارا چی دا مہر دا پریدی او خلع دن و آخر وکان اللہ واسعا حکیما او دی اللہ پرا خپزل والا حکمت نوالا وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ او خاص دا اللہ دا پار دی اغسا جب اسمانونو کی دی واغسا جب ازمکا کی دی وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ اُوتُوا الْكِتَابَ مِن قَبْلِكُمْ او یقیناً من وسیت کرے واکسانو تا چور کرے شید ورت کتاب مخکستا سنا وَإِيَّاكُمْ أَوْ تَاسُتَهُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ چِوَيْرِ قَيْدَ اللَّهَنَا دی آیت تا قطب القرآن ویلکی قطب القرآن پا دیکھ امر دا تقوى او دا تقوى دا امر دا یوازی منتا ندی اللہوی چی سم رخلق ستا سنو مخی تیر شیر طولو تا ما دا ویلی چی بزان کی تقوى راولی دا آیت میں دید پارا ہوئے اگر کدی کدی سی مسئلہ نیشتی پر احکام کم چی بیانو او دا تقوی ببارے کی الحمدللہ دا منگ تفصیلی بیانو دا اغوا ہو رہی منگ تقوی دا راتلو وجہ تقوی دا ختمی دو وجہ او دا تقوی فضائلہ منگ طول بیان کری وَإِن تَكْفُرُوا او کتاسو کفر کوئی فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ نو یقینا خاستا اللہ دا پار دیا غس چی پاس مانونو کی دیا غس چی پاس مکہ کی دی وکان اللہ غنیا حمیدا او دی اللہ بے حاجتا استا یلے شوے اولا اللہ اوزان کی تقوی راولی بیوکا نیر اولینو اللہ تیسا زورت نشتی وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ او خاص دا اللہ پہ اختیار کی دی اغسا جب اسمانونو کی دی اغسا جب ازمکا کی دی وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا او پورا دے اللہ کار جوڑا ان کے اِيَشَا يُذْهِبُكُمْ كَوْوَارِيَ اللَّهِ خَتَمْ بَكِتَاسُ
أيها الناس خلقوا ويأتي بآخرين أو رأب نور خلق وكان الله على ذلك قديرا أو دي الله فدي كرباني قدرة لرنكي يعني دا بندگان پا اللہ بانی دوم رسپکتی کل چیدوی دا اللہ نمانی کتا سوائی چی من خبر نمانوی اللہ استا اللہ طول پا یوز ختم کم نور قوم نبراولا وکان اللہ علی ذالک قدیر او دے اللہ پا دی بندی قادر اشک نشتی پا دی کچھ اللہ پا دی بندی قادر دے دا اللہ غا طاقت اغا واضح شو او بل دا اللہ غا بے پرواہی اللہ حاجت نلری مخلوقات ہوتا اللہ حاجت نلری زمان استاد عبادتون ہوتا دیشی تا اللہ حاجت نلری یو مخلوق تا اللہ حاجت نلری یو مخلوق تا او مخلوق طول چا تا حاجت لری اللہ تا حاجت لری زکر دا خبر ہے دے ساتھ دا اللہ سر خبر رابطہ مضبوطہ کی رسول صلی اللہ عبداللہ بن عباس تو یا غلام ما شما دا خبر یاد ساتا لو ان الامت اجتمعت کچرت را طول امت را جمشی دا دید پارا جتا تا نقصان در ورسی نیشی در رسول مگر دا چی اللہ وواری او چی دا طول امت را جمشی او تا لفائده در کول واری نو یو سڑے دلم فائده نیشی در کولے زر برابر فائده دلم نیشی در کولے مگر دا چی اللہ وواری دا در رسول سم نصیحت نو رابط جوڑ که دا غرب سر دا چاپ اختو سر چی با نقصان ملاویگی او دا چاپ غختو سر چی بس ملاویگی خیر ملاویگی دا طول امت چی راجمشی خیر نیشی در کولے دا طول امت چی راجمشی نقصان نیشی در کولے او دا طول امت چی راجمشی نقصان در نیشی در کولے چی طول امت راجمشی سو پر اللہ نی وقتلی دا دی سر با دی زلط سکون ملاوشی چی دا عقیده دی بل دا سوچونه دا باز مسلمانان کی دا کمزوری سوچونه دا پلانی دا لسزما رزق تنگ شو پلانی سپیر بدا چل کرده پلانی بدا چل کرده پلانی بدا چل کرده ده زمان پا ریزق که لطی ووالو ده زمان پا ریزق که دا چلو که یاد ساته چی امت طول یوشی کنه او اللہ در کئی نسوکی نیشی منع کواره او چی اللہ ندر کئی او در طول امت راجمشی علف نده یا پوری هیس سوک دل دغا فائده نیشی در کواره ولی یا رسول اللہ دیسی مضبوط خبر تولی که سوئی وی دا تقدیر پانی وچی شوی دی او قلمون بند شوی دی یا دا تقدیر پانی بندی شوی دی او قلمون وچ شوی دی نور کار نکی دا تقدیر پا مسئلو کی نور کار نکی گی نور لکل پا کی نکی گی صحیح وچ شوی دا او صحیح چی وچ شی بس خبر ختم شو سچی لکل شوی دی پلانے مثال کہ محمد پا جون کے بعد دائی دابی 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 بس ہم دغا بی بس دا دا تقدیر مسئلہ دیر اہم مسئلہ دا زمان پختنو پا دی تقدیر پا دی مسئلہ کوتائی دی رکڑے اعتراضات پا تقدیر بانے بازوی زمان دا تقدیر سپیر دی ولیادو باللہ زمان دا بخ او زمان دا نصیب سپیر دے ہوئی اللہ ستا پا قسمت او ستا پا نصیب بانی اسلام لکلے تاوی دا سپیر دی سی اللہ ستا پا تقدیر کی ایمان لکلے دے عبادتونی لکلی دا اللہ سر رابطے لکلی دا تاوی قسمت زمان سپیر دا سپیر قسمت دی سی دا دا دنیا دارو خلقو خبری دوی سپیر قسمت آگی تاوی چی مالی لکمی او خوش قسمت آگئے ہوتا ہوئی چی مال وصل ریری بس سیدہ کی دیشی اللہ ستا پا تقدیر کی غربت لکلی دا مال دا خیٹی دا خوراک ہر سر جون تیری بیماری سر سر لگئی یونیم بیمار لگئی دیر اخپلی بیماری سر جنگ کئی روانی اگر جون تیری چی بیماری بی زور آرشی مرشی خبر ختمش دیو بیلی پا اگر جنگ کی دیو بیلی اگر مقابلہ خوب دیسی او بیلی ظاہر ہے کہ او بیلی چی اگر بیماری پی ضرور شو دے روا چا از مکلہ او پدر پاس شو بیماری صحیح شو جون تیر شو خبر ختم شو خو ایمان خو سر او کنا دی ایمان سر خو قبر تلار کنا آخرت آبادی جون خیست شو کنا دا سل پکار او یو سڑے دے
مالو نعمتونه او هر څه ډېر دي او قبر ته لاړ ایمان ورسره نشته قبر ته لاړ قبر ته لاړ او د الله په دښمنۍ کې لاړ د تباه او برباد شو. الله دې د دې غربت نه موږ ساتي. اصل غربت هغه دا دی چې ته غریب شې د څه شي د ایمان غریب شې ته د دین غریب شې. شکر وباسي د الله او تقدیر په مسله کې اولنۍ خبره به تاسو ته وکړه چې څه دي پاڼې وچې دي قلمونه بند دي او دویمه ټول امت چې راجمه شي فایده نشي درکوله ټول امت چې راجمه شي نقصان نشي درکوله مګر دا چې الله وغواړي. او دریمه رسول الله وایي ما اصابک لم یکن لیخطئک وما اخطاک لم یکن لیصیبک. دا درېمه مسله څه شی چې تا ته در ورسېدو دې تا نه اوړېدونه او څه شی چې تا نه واوړېدو دې تا ته در رسېدونه. زړه به دې بالکل مطمئن شي دا کومې خبرې چې د زه ښیم او دا دې زده کړې. تا ته یو نعمت در ورسېدو د تا ته در رسېدو تا ته یو مصیبت در ورسېدو لکه مثال به دې چې ووایو زوی دې مړ شو دا بوډایګانې اکثر وایي چې د ده په ځای چې دغه بل سپینګیری مړ وی نه اوس دا ځوان لږ څله مړ کېدو. رسول صاحب وایي نه دا چې تا ته در ورسېدو دا ته نه اوړېدو نه دغه پلانې ته نه اوړېدو هغه ته چې وایي چې پلانې ته رسېدلی دا خو تقدیر مسله ده دا به لازم تا ته در رسېدو. او دا چې تا نه واوړېدو لکه اوس یو سړی دی ښه په نعمتونو کې دی او ښه په قسمت الله ډېر څه لیکلي دی په دقه زړه خوري او ټول عمر غریب په دقه کې تېر کړو ولې پلانې مالدار دی ولې د خو دومره وخت شی او د سعودي کې څلور کاله تېر کړو ما اته کاله تېر کړو دی څومره مالداره شو دا به ګوره داسې چل کړي دا به ګوره غلا کړي دا به ګوره ډاکه کړي چې دا بس ټول ژوند د دې غریب په دې کې دی بس دقه حسابونه کوي د خلکو مال حسابوي دا ډېر ناشنا سړی چې حساب د چا کوي د خلکو د مالونو حسابونه کوي د دا چلو کو د دغه چلو داسې ډېر دي ګوره تا به د پښتنو کې ښه ډېر میلاو شي لکه ستا ته د خپل مال حساب مه کوه یو دوه درې دي سې په دغه کې وله په نوټ کې چې دا دي لېږې دي لکه ستا ته ګوري دا ګوري ډېر چېرته ضرورت راغی او حساب کې خطا شو در ته پوه شو ته د خوره شو د حساب څه کړو اته به یاد دي ټول دا الله چوکیدار کړی دی ستا په حساب کتاب باندې. Oh,